یما بختمن شاه فریدا یما زو اس په لره پرتا سیمه و د تیرا مهربان کلی کې فیشن کو دا وګوره دا مون اوس فیشن وکړلو د و د تیرا د باړې د دریاب هغه تازه ما یاندي ما سره ما شومان دي احمد او سهیل امین او عباس خو چې کله شان فیشن کوي ما سره زما خوراین دي رسول محمد رسول محمد ډیر خفیشن کوي ځکه چې د بیګا تقریبا چې ډیرش کبان ډیرش دغه شانتي لوی لوی ما یعنی نیولی وو په ستنو کې دا اوس د فیشن نه د فیشن لپاره ستنې لګولې دي دا دریای باړه ده تاسو لیدلی شئ دریای باړه لرې واسه علاقه ده لرې پرته سیمه ده وادي تیرا مهربان کلی چېرته چې تیر شوی کال په مارچ په مهینه کې د مارچ په میاشت کې خلک راوبه شوي وو او دلته دوباره ریهب شوي دي دا یو هلک لار هلته اور ولګولو تاسو لیدی شئ هلته یو هلک اور لګولی دی دا وګوره هلک اور لګولی دی لوګی خیجي نو دا زوی د فیشن لپاره ډیر مناسب زوی دی دلته تاسو ستنه ولګوئ نو تاسو را به بالکل فیشن یو ښکار به تاسو له میلاویږي ضرور هم دلته نو اوس رسول محمد هغه خوراک ورکوي په ستن کې ورچوي چې مایی ورباندې اټیک وکړي او مایی په ستن کې ګیر شي دلته د فیشن دوه هغه وي سیزنې وي په یو سیزن کې دلته فیشن په جالونو کې کیږي چې مونږ په جال باندې هغه نسو او بل دا موسم وي د یخنۍ موسم یخنۍ موسم کې بیا فیشن دلته په ستنو سره کیږي اوس رسول محمد دوباره ستن تیاره کړله او د فیشن دپاره چېرته مناسب زوی ګوري چې دا ستن خطا کړي د دریاب له او کبان ونیسي نو ګورو به چې رسول محمد کامیابیږي او که ناکامیږي دا پیړه ان شاء الله مخکې هم رسول محمد کامیاب شوی دی او دا په شل منټه کې دریش کارونه کړي دي اوس به فتح رګیږي دلته دغه ځای مناسب دی بالکل د فیشنګ دپاره دا خو یو خبره ده که نه چېرته چې فیشنګ کیږي په غیزې کې به مطلب ګڼېږي به نه کبان تختي او چې وتختېږي فیشنګ بیا نه کیږي دا اوس مونږ مخکې ځو هلته مونږ زړه ستن لګولې ده تاسو ته بیا یقین دهنه نه در کوم دور هفته د علاقه وادي تیرا ده چېرته چې اوس مونږ فیشنګ کوو زما سره ماشومان دي دا پلاسټیک په ځای د هلک لوټه راخیستې ده په لوټه کې کبان ایښې دي چېرته چې کبانو له اسانی وي اوبه ده پکې چې تر څو مطلب مونږ کبان نه شو نو هغه چې مطلب ژوندي پاتې شي مړه نه شي حالانکه هغوی په مرګ کې څه هغه نشته مسله چې هغه دې مړه شي نو هسې هلک دی خوند ورکوي چې ژوندي کبان کور ته یوسي او کور کې ماشومان نه وویني نو دا اوس موږ ګورو لار هلته زمونږ بل یو هلک ناست دی محمد نسیم هغه هم فیشن کوي پته به لګي اوس ستن کبه ورپکې نشته دی خوراک یې هم ورله نه دی کړی دا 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 اوس تاسو همدغه ستن هغه ځای له خطا کوي لس منټه یې پکې پرېږدئ خوراک یې تکړی دی او ډېر په چل یې تکړی دی نو دا به اوس موږ ګورو دلته ښه مناسب ځای دی دا دلته کبه شته دی اوس به پته لګېږي چې دلته به کبه موږ چې دا وو که نه ځای مناسب دی بالکل پیداویږي دلته دا هلک وګوره دا اوس ورانی کوي هغه شیطانۍ کار کوي اور لګوي هلکه اور مه لګوه دا خو ګوره زمونږ سره چې کومه غلې ده فصل دا خرابېږي او د علاقې کې چې کوم د شینه ښکلا ده دا ښکلا خرابېږي نو کوشش کوي چې اور مه لګوې مه لګوه پرېږده دا مړکه دا خو ښکلا ده یار مه لګوه دا هلک ما اور نه لګولو نه بچ پرېښودلو ما اور مه لګوه دلته کبه وو نو دا غلطه بل شته کنه نو دلته ته ولګوه یو کبه دې چې نیولای دی دلته شته دی ما زوی ته سره ستنه مې راکول یو بلان بل ستنه شته دی نو هغه ستنه لا ورتاک نه پکور نه نو ګریږي ګریټور دې ورته ولا چې مو خو بوټ کی تاسو یې کړی شو ازار اول گوا دا دبونو دبونو کی کبان خا گنے گو ما گنے گو ما
دا وادي تیرا دا څومره خيسته خپل علاقه ده د چرته نه چې مونږ تیر شوي لس کاله لرې پاتې شوي وو خپله علاقه مو پرېښودلې وه نو اوس به ګورو چې مونږ به کبان نه شو که نه لا تر اوسه پورې مونږ درې ښکارونه کړي دي په شل منټه کې کوشش کوو چې مونږ دلته لږ نور هم ښکار وکړو او ځان له د بېګاهي دپاره هغه خپلې د کب غوښه پیدا وکړو نو ګورو به وکیل خان لالا تاسو په فلوریډا او په امریکا کې په مختلفو ځایونو کې چې کله ښکار کوئ مال هغه ورځې را یادې شولې او زه په وادي تیرا کې یم وکیل خان لالا پته به دې لګي چې ته به ما دپاره ویډیو کوې او که نه دا ویډیو ستا دپاره کوم سپیشل نه تیګه ورباندې کېږده وریږې لک رسول محمد ډېر ایکسپرټ دی ورپکې کبان ډېر ښه نه شي اوس به پته لګېږي چې رسول محمد به کبان نیولي وي که نه السلام علیکم خیر اخلی بخیر استری ماشه خود دین داسه خیرونو خلو خیرونو خیرونو استری ماشو خیو جوړیو سیات مریو ٹھیک ٹھاک دای کبان نیول دا فار نورت والا کان هم راځي دای تماشا کوي او نو اوس به پته راګیږي چې دلته به خلق څرنګه کبان نسی کمې ستنې په غلط ځای کې هم لګولې وخورې کبز نو په ډاب کې سړی لګوي مړه تن سړی په ډاب کې لګوي پر گرفتار شو کبو نیول شو لا چرته چې مومو نصیب لا اوچات کړو چې کبو نیول شو نصیب لا اوچات کا کبا کبو اوچات کا نو تا ولې نصیب کبا دې دا کبا دې دا نصیب نیول نصیب نه نیول ای مو نیول هغه واچو الګي دا الګ ډیر ایکسپرټ دی اصل کې کوشش دې کړو نصیب هغه بره بلستون دوه سره شره زره زره نصیب ستنه سر بوخ نه لای دا نصیب کبا گرفتار کړلو انداسه بار روشر تا کبا گرفتار شولو سرورش کرنا وشول پنیما گنٹا کے اوس کوشش کرو چے مون بابل شکار کرو کنا انشاءاللہ گرفتار کی کے بعد التم والتم کبانو کی شوی دی خوراک نشتے یخنی دا یخ او بو کے خوراک دے مشکل پھر ہن کی کبانو تا راشا نسیما نسیم شکار کرے دے لا تو سستندو بلا نسیم کبه گرفتار کړه دی ول دا بل استنه چې تا وی نسیم ګورا شای په کې وی ان شاء الله وی په کې وکیل خان لا ډالې دې کب کې وو او شته دی ور پکې شته دی ان شاء الله خلو وکړه دا خیر دی وکیل خان لا تعالی بل نسیم دل دستن ولا کاوا چې نه کې شته نسیم لګیر بار ولا کاوا ټیګلا چې نه کې شته چنجای شته پکې ډبل ایر خطو کا ټیګه ته ټیګه نه نه غلط دی لا لګې لر خطو کا ا چنجی کا عمر ا چنجی عمر سه یې سه ور لګا اموس لا نشتا اوس یو عمر دا لکانو را ورسه ولو دا کبه گرفتار شو اوس دا اوس موږ ونیولو بل نه و دې تیراغ خصوصي کا باندې دا وګورو ته سه ډیر سپیشل کبان دی او دغه ځایکا د دنیا د بهترین کبانو نه ډیر ښه دی چرته چې دنیا ټولو نه قیمته کبان دی هغه د وادي تیرا خیبر دی دا وګوره دا وګوره دا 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 اوس دا دوه گرفتار شول دستي دا وړوکې دی لګوند کې نه او توی لا ټوپ نه کې شاو زر شاور وچو واپس دا نسیما نسیما زه دا وټرای کوم کبه گرفتار دی کبه گرفتار دی خلوی کبه گرفتار دی
دري کې لړکا وې نه گرفتار بیا دې خوړو کړې راي اصل کې بداستان کې مسالاو خوړو کې نشته خوړو کې نشته.